نصیبه مې په تیندک پسې تیندک ته دا چې نه چوي دا زما زړه بلا کلک دی زه یم تل ستا د پرې نه جنګېدلې تا مدام کړی زما په مټ کې ټک دی نور مې لاس د ګریوان وباسې وخته د زغم لوښې مې تر مورګو مورګو ډک دی نور مې لاس د ګریوان وباسې وخته د زغم لوښې مې تر مورګو مورګو ډک دی د زیار چغې د سر د پاسه اوړي په دې ښار کې که ساده دی که زیرک دی ګرانو ملګرو څنګه چې مونږ ذکر کړی وو چې راغلی وو کوټ ته او بیا سره د ګرانو ملګرو زارنو غر ته راوختو د غلارې تاسو لیدلې په دې غره کې چینې ویږي ځای په ځای ګلونه هم شته نو دا د ټوټې درې او د کوټ ترمنځ چې کم لوړ غر دی دې ته زارنو غر وایي په دغه ځای کې ناست یو زمونږ ډېر ګران ملګري شهید حسین عادل او امجد دوی هم کوټ ته تللي وو په واپسۍ کې د دوی سره هم رابطه وشوله راغله دغه یو ناستې مو راجوړ کړو دغه پړق پړق خیږي راخیږي دغه باران ته دغه وریځې په دغه غرونو راوړي نو کوشش کوو چې مخامې دی نږدې دی نو زر د شهید حسین عادل نه شعرونه اورو د امجد رور نه شعرونه اورو او بیا په رڼا کې خپل کور ته بځو نو راځئ چې دوی واورو او د دوی د شعرونو نه خوندونه واخلو مننه نیازک صاحب څو شعرونه دي چې زما احساس او محبت پکې څرګند پروت دی د چا تصویر مې په خاورین کور کې ځوړند پروت دی چې په اومه خوله کې د شات دی او که قند پروت دی چې په اومه خوله کې د شات دی او که قند پروت دی ستا په خبرو کې ګلفا مې څومره خوند پروت دی چې په اومه خوله کې د شات دی او که قند پروت دی ستا په خبرو کې ګلفا مې څومره خوند پروت دی ښکلو بخنه چې هغه ښکلي ترې کډه کړې ښکلو بخنه چې هغه ښکلي ترې کډه کړې د زړګي ور مې هم د هغه وخت نه بند پروت دی ښکلو بخنه چې هغه ښکلي ترې کډه کړې د زړګي ور مې هم د هغه وخت نه بند پروت دی ته پرې د تور په رضا وجنې سپین سپېڅلی پښتون ته پرې د تور په رضا وجنې سپین سپېڅلی پښتون دا نظریه نه ده په ذهن کې د ګند پروت دی ته پرې د تور په رضا وجنې سپین سپېڅلی پښتون دا نظریه نه ده په ذهن کې د ګند پروت دی د مینې غمه په قلار شتا به وروسته وکړم د مینې غمه په قلار شتا به وروسته وکړم د خېټې غم خپې غځولي د ښه برند پروت دی مننه د مینې غمه په قلار شتا به وروسته وکړم د خېټې غم خپې غځولي د ښه برند پروت دی او یو شعر دوه رانه پکې هېرېږي د مینې غمه په قلار شتا به وروسته وکړم د خېټې غم خپې غځولي د ښه برند پروت دی د هجر تاو د شوګیرو بلا وهلی عدل د هجر تاو د شوګیرو بلا وهلی عدل نن مې سغلی مړی مړی په مړوند پروت یقین مې دی میلاو بشي د دې نعم البدل یقین مې دی میلاو بشي د دې نعم البدل الله به راکوي د شوګیرې نعم البدل څه زیری خو به راوړي دغه اوږد انتظار څه زیری خو به راوړي دغه اوږد انتظار سحر چې څنګه وي د تورې شپې نعم البدل ته وګوره وهلی یم ستا د حسن لمر ته وګوره وهلی یم ستا د حسن لمر دمه راکړه د زلفو په سایې نعم البدل دوران ویجاړ ښارونه و بې شمېره جنازې دوران ویجاړ ښارونه و بې شمېره جنازې راورسېد د تورې نظریې نعم البدل زار مزدوره یاره ستا زخمي زخمي لاسونه زار مزدوره یاره ستا زخمي زخمي لاسونه چا هم درله در نه کړه د خولې نعم البدل ګناه د ویدي نه کوم له نومه د توبه ګناه ده ویدي نه کوم له نومه د توبه هر څوک اوچت وي د توبې نعم البدل بس لږ غوندې راحت بیا سویلي وضعیت بس لږ غوندې راحت بیا سویلي وضعیت همدغه وي عدل د نشې نعم البدل لبخندانې لب شکرې چرته لاړې را یادېږي ستا خبرې چرته لاړې په غزل کې په جړا شوې څوک در یاد شو په غزل کې په جړا شوې څوک در یاد شو ستا د خولې هغه سندرې چرته لاړې ته د خپل حسن د زوره خبر نه یې ته د خپل حسن د زوره خبر نه یې راشه مرمه زورورې چرته لاړې ته د خپل حسن د زوره خبر نه یې راشه مرمه زورورې چرته لاړې جونه څه شوې واړه څه شو ښکلا څه شوه جونه څه شوې واړه څه شو ښکلا څه شوه
د دې غرونو نه ګورګورې چېرته لاړې جونه څه شوې واړه څه شو ښکلا څه شوه د دې غرونو نه ګورګورې چېرته لاړې نه دې وینم نه مې وینې څه لانجه ده نه دې وینم نه مې وینې څه لانجه ده زاره دله دومره لرې چېرته لاړې هر څوک ښه نه یو نازکه ښه یو هر څوک ښه نه یو نازکه ښه یو دا ستا په سترګو کې یو ځکه ښه یو اسمان ته نشته د خطو ضرورت اسمان ته نشته د خطو ضرورت خدای پیدا کړي یو په ځمکه ښه یو ډېر